ali bia pa ashpazkhana ki sista para azir solama zabanan sista para der khondawar naranj palau de ta pokh kam che naranj palau sara kam di aw da gada para yakhni ghosh pakar di posa nor shar kho be biam du shkara kam posa ko al anda und ma che ghosh tu si bayad rani si da ma che ghosh ti ji der khondawar der mazadar ji posa awale bayad pinzir ke پدا او تو دو بو کی وای شوې دا به توی کی دا غباده بیا نور او بور واچو چې دی پښکی پکې سي ډیر خوندوري بیا راځي او پنځه دی کې باید دی وای شوې خالي او بو کی دا او به بیا توی کی دا غباده بیا به نو د خیر سره کجوند نور شان دی د نارنج پلو د پاره غوښمه پنځه دی کې دا دی وای شوړې دا غدا پار پکار جی نیم گلاس قدر دنیا ملاس غوڑی پکار جی اول نواری بس جی بعد غوشب سیور اچوم غوشی می دلتا اپلا ویش ولی پدا جی کی غوشی باید غوشی دو بو سر ادا سکی دلچور اللہ کی اول نواری غوشی Да, вот и где. Насреком после до 5 сара бы я узай сара среки. Если бы я мы сраку гона, 8 мы рвачали, вот на хайра сара я вода на пьязды, не до каримиди, пьязу рачома. На пьязу бад, я вака чога уже вали. اوج بعد بیانو دا به پریدی او پنځه دی کې باید دی سره ولړی ولړی سره سترسی د دې هغه د پاره چې پکار دی او تا ګوریس البخارا درې کاچوغه کشنی کاچوغه پنځه دانې البخارا ده درې کاچوغه کشنی کاچوغه مالګه ده یوه کاچوغه کوکمانجی نیمه کاچوغه تور مرچی او دغه ادرک دی شون دی بولی ادرک هم مصد شون دی یوا دانا رومی سربسته دا آغا سو بور واچه بی او دا گشنیز دی یوا کچو با او دا آغا بعد می خشت کردی دی دا نارنج می یو سا دمخ خشت کرل و سی دل تا باید ارواچو ما جو شو بجی پوسه دا پینزه دی که باید ویشو بی بیا د دې اوبه بیا بیرته توی ویږي دوه مواری بیا بیا اوبه پسی ورواچوي چې دا ترخه اوبه ټوله ورکی سي بیا د هغه بعد نو بیا بشه ورچو چې هغه بیا تاسو خپل ویني دا دی اوس زه دا تو رچم یو ساعت د مخه مچ ته کړی دا نارنج دی پوس بیا اوس نک اوبه ورچوم شه دې اوبه ورواچوي پنځه دې کې او دا یو گلاس نارنج دی درې گلاس وروجو ته د جې دا ترخې اوبه باید سل په سله کې ایسته کړي نو بیا نو نارنج پلو بیا ښه خوند کوي دا چې دا پیازو هغه اوژه چې ده په اوس بیا په دا غوښه کې چې داسې خامه سره سوله نو د هغه بعده اوس دا دې د اشام پسې ور واچوئ او بیا دومره اوبه پسې ور واچوئ چې دی پټ سي په اوس بیا اوس دا هغه سربسته ور واچوي چې متوي سمه اوس دا چې شیدلی اوبه باید ور واچوي چې دای پښ پټکی بیا نو دا ور کېلو ورشو ته یو لیتر اوبه ور واچوي چې دې څه سم د می پښ پټی نو تقریبا دا د وایي ورشو دې د ما چی دې پوسه ټک نیم ساعت باید وې شو چې په خېسي نو بیا چې په نارنج په لور کې ښه دی ولی پا اگه که بیام دم ورکوی بیا نو شخ خونده وری مزه داره با ده خیر راست اداغه جی ده نارنج می پینزه دید که پا ده اوبو که ویش ولی ده اگه اوبه باید ایسته که ده باید ساب که ده اگه بعد بیا نوری اوبه پسی وروا چه وی ده اگه جاری اوبه باید طوله وری کسی دا رقم دا اوبه استکی دا بیرته ور واچوي بیا پنځه دقیقې ور واچوي
दादाजी दया बस बामारी दी बामारी ब्याह था का उपद फी भी है जी इनसे इक्के में ब्याह हुई त्रेम वार दी अब चूत ब्याह कच्चों के बरम और वार चोल दाना रंच था वो से दा उपद त्रिवम ब्याह था का बाद ब्याह ब्याह पकड़ो की सुरक्षा ये उधर देखा да хоже обем бе туйки но бя да и сам разе да пара не ва качова за да обе ми джош кале а ос да ева качова мал гора чо а да ага бада я да на ело рачо а я да тут почувала бал гора чо а ос уриджип сю ачу دا چې جوش ولې بیا به ساپیکو د خیر سره بیا باندې نور شام شروع واچو او دا نه به داسې ګوري چې ډېر د خړې نوم نشي مقصد داسې و 50% باید په خاصې چې ول شل کې بیا دم غواړي په دم کې باید مرجې سره پخې شي اوس دا نارنج سر کوم دا د نیم ګلاس قدر باید غوړي ور واچوي بیا بس وایي چې درې ګلاس ورجې دا نارنج نور غوړي به نه غواړي ښه اوس دا دی دا نارنج دلته ور واچوي اول نارنج په لابش کې سترکوي نور غوچ نارنج سرکیږي دلته باید تاسې یو ګیلاس کې یوه کاچوغه بوره غواړي دوغنه قدره او اوبه څومره غواړي اوبه دوغنه اوبه غواړي نیم ګیلاس قدر اوبه دا ور واچوي جته اوس نکي رنگي شيره نور اچوم دا کې جواز جي بادام جي او پسته د پوسټ کنلري څو کنلري هغه جي نور اچي چالري به دا غي ور واچي به شخن کې د نیم ګلاس کده جواز بادام جي دا به په جي کې اوسره پاخه کې سره کې اوسره وس کی جی پوسه اتاویم بولی خلق خدا مارکش چکړی جی او جواز بادام باید خشته کی نیم سات یو سات نه خ چش نرم سپسه وس دا چې جو واچو نو بیا چې پکوي دا او بچ ما خوجه کړی یو کاچو برا دا باید په وچ کی بالا دا تیار دی بالا سربیره پر ورج سربیره سیواچو نو بیا نو مزه ته خلک چې مزه یو غت سره کوي دا او بابا یت په وچ کې چې ټول وچ کړل بالا جوړ دي دي اس په دا ورجو دا نه راپورته کې و به ګوري چې پستا سو کنه سو په سبې کې چې خوله نصیب بیا اوم نه دي شکو سه باید دا سن کې نورمال پستا سي اوس باید موږ دا ورجي ساپیکو دا ورجي باید موږ ساپیکو دا رقم دا او بابا باید توی کې دا جی ورج می ساپی کړلې دونه نکی او څو ورج می دلته په جی کې واچولې او دا روش تی چپوخ مکی و دا هغه د پاره باید ور واچوي یخنی غوشه دا دا د پاره او دونه نکی ادوا غواړې باید ادوا اوار دا وار لاندې واچوي شبیو کې او دلته مې بیا کچوري غوړی ور واچو چې بیا رنگ ور کوم د بریا اوس وار دا وار دا غوښ دلته باید په ورجو کې داسې ښیر دی بیا له دا هغه بعد بیا نو ورجې سربېره په صفر واچوې بیا به نو د خیر سره وګوري چې چش چشور اچو اوس دا ورجې د خیر سره ور اچو ساپی کړی ورجی جی یو شل دی کې کدر اوس بیا دم غواړي په اوسه دا یو دانه ایل میلم شکی کې دی دا سی دانه دانه کې چې دا سی غټې باید نسی دا
نو دې بعد بیا د نارنج په سپور واچوي انا دې به کچوري وړي دې دا برل ته به تاسو جوړ کړئ چې دا به رنگ راسي نو دا بعد بیا پر روجو سر به رب سي اچو دوه کچوري وړي یو کچوري بره مله بس چې دا چې پر دغه رااله پر رنگ هر کوم رنگ یې سي باید بالا پسی ور واچوي یو بغل د داور واچوي هغه دغه نارنج چې می جوړ کړ دی هغه پر اچو نارنج پسې پر واچوي د خیره سره مزداره مزداره خوندور بیا به نو تقریبا اول 15 دقیقې قدر به داسې 25 کې دغه ورکړئ چې دی توش وکړي اپله 15 دقیقې بل هغه به نو یو 6 دقیقې په دغه خام اور باندې بانج کړئ نو بیا دا ښه مزهداره به راسي د خیره سره کړئ یو ګیلاس مې هغه شوروا چې دغه وه چې د غوښې پشکې پخ کړې وې هغه باید پسې ور واچوئ نو بیا نو ښه مزهداره کېږي کرار یې دغسې ور واچوئ نو به ډېره خوندورې راسي اوس به نو داسې سرپوش زمبلخ ورکړئ کرار بیې دغسې پر کښېږدئ د خیره سره 15 دقیقې بیې اول پر ګاز کښېږدئ چې دی دغسې 15 دقیقې باید دی پر چیز ګاز باندې دغه کړي چې دی ښه دا شټکارې رقم وکړي د هغه بعد بیې ګاز پر 2 یا پر 3 پر خام ګاز باندې ودروئ چې برکې دا خام وي نو بیا تقریبا 6 دقیقې باید دغسې پر ګاز پر د اور پرچي د هغه بعد چې اور مور مړ کړي 15 دقیقې باید نور ورته وګورئ د هغه بعد بیا نو سر ورلس کړي بیا به نو د خیره سره ډېر خوندورې ورځې راسي انشاءالله بسم الله الرحمن الرحیم دا جې د خیره سره زما نارنج وجې جوړ شوې نو اوس بیا د خیره سره که ژوندو دا شان را ټول کړنجې ډېر داس باغ پولې را په یاد کې یو وخت په باغ پول کې مو داس پخ کړې وې داسې مزهداره دي داسې خوندورې ډېر رنګېده یو لکې وریجې هم پسې پر واچوه په روژه کې خامخا د خیره سره ټرایي وکړئ په اوس بیې چې په روژه کې په روژه ما باندې بیخي به ښه مزه وکړي په اوس بیې او ډېرې خوندورې به وي د خیره سره که ژوند و اپلای داسې سره ووایي بیا نو که ژوند و را چپه کړئ دا غوښه یوه بغل ته کوي دا رقم یې پر واچوي اوس یې نو غوښې را وکاږئ غوښه پسې پر واچوي یا نه دې ته پوسوې چې بیا ښه خوندورې دي پوسوې چې اوس نو بیا دا پسې پر واچوي اوهو دا بیا جلا اور لګي دا نو د نارنج وریجې چې ډېرې مزهداره دي پوسې ډېرې خوندورې او داسې بیا نه دې پوسوې دغه د سلاته مې ورسره جوړه کړې ده پوسوې نو کومه دا زما د نارنج وریجې خوښې سولې نو لایک یې کړئ سبسکرایب یې کړئ نو خوشحاله اوسئ نو بیا به د خیره که ژوند و په اشپزخانه کې به سره وینو انشاءالله د نوې کتغه سره